بیا به هم در کوم انکار بنی خو په دې کاټ کې قیمت څونه دی څونه دی ځوانه پرته وا اوسي وړي اوسي وړي او دلته وړي نو نن د الله په نوم خیرات نن په دې 200 روپو کې دا 100 روپۍ ما په نامه د الله او د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په خاطر ټول محفل جرګې ته پرېښې دي. نو زه ګورم چې د چاچا په حقیقت کې د قرآن سره مینه شته. نو د قرآن مین پیسې بارکۍ قیمت ته محنت شکرانه اخلم. د دې دوو ډبو د قرآني تحفې د قرآن د ټکو د جوړو نسخې صرف او صرف 100 روپۍ برکوم جی در کوم 100 روپۍ مشه در کوم 100 روپۍ اشاره نه خپل ځای پیسې بار کې 100 روپۍ برکوم جی 100 روپۍ در کوم مشه 100 روپۍ برکوم جی 100 روپۍ برکوم جی 100 روپۍ 100 روپۍ 100 روپۍ 100 روپۍ 100 روپۍ 100 روپۍ برکوم جی 100 روپۍ 100 روپۍ 10 روپے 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 10 روپے